زمغله چې کېږي د پولیس په ورده کې روړو چا می واچي مونږ وایو د پولیس ته پرشن غره غوړ ته کونډه لري کومه زمانه کلاشنکوف د چاټینم ولی ځان سره می بوزي بي خدای خزه په مخ کې مثال ور پنځه سپېړې مونږ وایي نو بیا را باندې وکړي په دیرش پولیس باندې قسم په خدای کده خپل کور او د علاقې باندې کولی شي کېدی شي ته د سهران میرې نه راواله د جنکول نه راواله تر دغه پورې ایریا ده تقریبا 25 کیلومترو کې خو مړه صرف روډ پروت دی نو دې کې ته ماته په دیرش پولیس والا باندې څلور دي په شاباسۍ باندې استوري دي پنځه دي چاله په سیکورټي ورکړي دي پنځه دي په دغه پسې استوري دي نو زه څوک یمه تاسو نه مونږ دا تمه کوو چې زمونږ او کنه دغه شانتې نشي کېدی نو مهرباني وکړئ مونږ دا خلک چې کم پراته یو دا کم خلک یو نو مونږ زمیندار خلک یو د دې علاقې پښتانه خلک یو پخوا به زمونږ د خلکو ویلې چې هغه په کور مالک کې څوک لا نه کوي خو دا زه داریان یم چې دا بېغیرتي د کمه راغله د بهر نه خلک راغله که ده زمونږ د سړزو خلک خو مونږ بچې پېژنو خو دا دا چې د بل ځینې خلک راشفت شو نو به زمونږ تاسو نه یو دا خواست دی چې نه زه دکان ساتلی شم نه زه پټې ساتلی شم نه مې ټماټر په دغه کې دی نه مې ونه په دغه بل نه چاته مړې ژوندۍ لتلی شم نه ښځه بوتلی شم غلاګانې شروع دي لاره وی موبایل رانه تماچه را باندې کېږي د لاسه والي او زه دې ملګرو ته وایم چې انشاءالله خدای پاک به حالت ښه کړي او دې پولیس ته به مونږ جاړو دا زموږ مشران دي او انشاءالله یې سچو سي مونږ تکړه سړی راکړی دي اوس راکوشو علاقې ته هم راکوشو دوه درې میټینګونه یې وکړو مونږ ورسره کېناستو اوبه شي خو بیا هم زه د دې بالا افسرانو د دا توقع ساتم او دا امید ساتم چې یا خو دا انقلاب تاڼه مونږ چې انقلاب تاڼه مونږ له راغلي ده نو غلاګانې راغلي دي یا خو را دا انقلاب تاڼه بالکل ختم کوم بډه بېره ښه وه او یا راله چې په نامه دې راله تاڼه راکړې نو بیا راله ورسره فورس هم راکړه چې زمونږ د علاقې خدمت او حفاظت وکړي خو ورسره دا شان فورس او دا شان ټوپک او دا شان موبایل ولا ورکړه چې غلطې نه خلاص نه شي مهرباني.